د اسلام عزتمندو مشرانو کشرانو حاضرینو د الله تبارک وتعالى په موږ ټولو باندې ډیر غټ فضل کرم او د الله احسان دی چې الله رب ذوالجلال موږ دې مدرسې ته دې دینی محفل ته د دین د خبرې د اورېدو او د اورولو او د قران پاک د اورېدو د لپاره موږ را جمع کړي یو. دا د الله پاک دومره لوی احسان دی چې په دې احسان موږ د الله پاک څومره شکر ادا کوو نو دومره کم دی. زما د اسلام عزتمندو، الله تبارک و تعالی موږ له دا مبارک میاشت را کړې ده، په دې کې موږ څومره عبادت کوو د الله پاک نو دا دومره کم دی. پکار ده چې په دې کې موږ جدوجہد وکړو، کوشش وکړو او خپل عبادات چې دی دا نورم زیات کړو. به نسبت د نور ورځو نه موږ خپل عبادات دا نورم زیات کړو. روژه خو اسې هم فرض ده په موږ باندې، خو چې روژه موږ په صحیح طریقې باندې ونیسو دا شی لازمي دی. په روژه کې موږ د بد اعمالیانو نه ځان وساتو، پرهیز وکړو، د ګناهونو نه ځان بچ کړو، او دارنګې په دې کې موږ ګناهونه پرېږدو زمنګ روزه به صحیح شي. او په دې کې موږ د دې سره سره د الله پاک عبادت وکړو، ذکر وکړو، د الله پاک هغه په وافر مقدار باندې موږ د الله پاک ذکر وکړو، نفلونه وکړو، تهجد وکړو او منځونه وکړو. ولې چې د الله پاک ذکر او نفلونه عبادتونه د دې ثواب چې دی دا په ډبل شي، د دې ثواب دا په دې میاشت کې په ډبل شي، 70 ګنا ترې ثواب زیات شي. نفل چې دی دا په فرضو باندې بدل شي. نور ورځو کې چې موږ نفل کوو هغه نفلي، او په دې ورځو کې چې موږ نفل کوو دا د فرضو درجه لري، دا د فرضو درجه لري. فرض چې کوو دا په 70 ګنا زیات شي، د دې اجر او ثواب دا ډبل شي، زیات شي. د دې د وجې نه د قرآن کریم تلاوت دا په هر مؤمن مسلمان باندې ضروری دی، لازمی دی، په عام ورځو کې هم او د روژې په میاشت کې هم. او د روژې په میاشت کې د دې ثواب هم ډبل شي او اجر یې زیات شي. ستاسو په مخ کې ما د قرآن کریم آیاتونه او د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث ولوستو. الله تبارک وتعالی فرمای من یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، یا ایها الذین، یا خلقو، آمنو چاچی ایمان راوړی دی، کتب علیکم الصیام بتاسو باندې د روژې د میاشتې د رمضان مبارک دا فرض کړی شوی دی، بتاسو باندې دا روژې فرض کړی شوی دی. کما کتب علی الذین من قبلکم، لکه څنګه چې فرض شوی ستاسو نه مخکې په امتونو باندې. لعلکم تتقون، وجه د دې څه ده چې تاسو تقوا اختیار کړئ، تاسو د الله نه یره اختیار کړئ، تاسو د الله نه ویریږئ. د روژې مقصد دا څه دی؟ د روژې مقصد دا دی چې تاسو د الله نه ویریږئ. لعلکم تتقون، چې تاسو د الله نه ویریږئ. اوس تقوا دا څه شي ته ویلی کیږي؟ تقوا دې ته ویلی کیږي چې انسان ګناهونه پرېږدي، غټ ګناهونه پرېږدي، واړه ګناهونه پرېږدي، هر قسم چغلی پرېږدي، غیبت پرېږدي، دروغ پرېږدي، زنا فریدی، شراب فریدی، هر یو قسم د ګناه کار چې دی هغه فریدی. دې ته څه ویل کیږي؟ تقوا ویل کیږي. میاشت رمضان المبارک کې چې موږ تقوا اختیار کو، دا تمام شیزونه موږ پریدو، د الله نه ویریږو، د الله یره، د الله خوف، د الله ډر، دا زموږ په زړه کې پیدا شي، دې ته تقوا ویل کیږي. او دا د رمضان المبارک اصل مقصد دی، اصل مقصد ته دې دا دی. یا د قرآن کریم تلاوت دا پکې موږ وکړو، د دې په شپو کې موږ تلاوت وکړو، تراویح وکړو، تهجد وکړو، نوافل وکړو، ورځ کې قرآن پاک راواخلو، د هغې موږ تلاوت وکړو، دا غټ مقصد دی. دی نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد فرمای من صام رمضانا ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چا چې د میاشت د رمضان مبارک روژې ونیولې د ثواب په نیت باندې، د ایمان سره او د ثواب په نیت باندې ونیولې، نو نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد فرمای
چې دا کوم تیر شوی د کال ګناونه دي الله پاک هغه د دته معاف کی. د تیر شوی کال ګناونه به الله پاک ټول دته معاف کی. او کم سړی چې من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کم سړی چې بدی کې قیام وکي، تراوی وکي، نوافل وکي، تهجد وکي، او باقی کې د الله کلام وای، نو الله پاک وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې داغه ګناونه کم چې تیر شوی کال ګناونه دي هغه به ټول الله پاک هغه ته معاف کړي. ومن قام رمضان ومن قام ليلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. دا بل حدیث کې راځي، دا ټوکړو سره بل حدیث کې، چې کم سړی د رمضان المبارک په ليلة القدر کې قیام وکړي، په رمضان المبارک په آخري عشره کې په ليلة القدر کې هغه قیام وکړي، ودریږي، نوافل وکړي، او تهجد وکړي، تراویح وکړي، په هغې کې د الله کلام ووایي، الله ته ودریږي، الله ته به زاری شي او الله ته به ژړا شي، ودریږي او د الله نه د خپلو ګناهونو معافي وغواړي. نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد فرمایي چې تیر شوي کال تمام ګناهونه چې دی هغه به د ده معاف کړلی شي. زما د اسلام عزتمندو، رمضان المبارک دا یو بهترینه میاشت ده. په دې کې قاری صاحب قرآن پاک په تراوو کې پوره قرآن پاک ووایي، او دې د داد قابله دی چې دی دومره تکلیف او برداشت کې ټوله ورځ د روژې سره دی تمام ورځ قرآن پاک وایي، د هغه تلاوت کوي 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 کوي، او د شپې چې دی نو دی د هغې دپاره خوراک سکا کوم کم کوي. روژه ماتی کې مونږ خو ډېره خورو، لیکن قاری صاحب سره دا غم چې وایي زه به تراوی کوم او مخې ته به قرآن پاک اورو ما، د هغې تلاوت پکوما، په هغې وجه باندې هغه او خوراک هم کم کوي، هغه تکلیف برداشت کی او قرآن پاک هغه تلاوت کی. په دې باندې الله پاک په دله ډېر غټ اجر ورکوي. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، بهترین سړی په تاسو کې هغه دی چې هغه د قرآن کریم زده کړي، بل ته یې وښایي چې قرآن دی پخپله زده کړي او بل ته یې وښایي، دا بهترین سړی دی په مخلوق کې، بهترین سړی دی ته ویل. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې دا سړی په مخلوق کې بهترین سړی، غوره سړی دی چې دی قرآن پاک زده کړي او بل ته یې وښایي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو بل حدیث ته هغې کې ارشاد فرمایي چې اشراف امتی حملة القرآن، اشراف امتی حملة القرآن، په تاسو کې بهترین سړی، غوره سړی، ښه سړی، شریفه سړی دا هغه دی چې هغه قرآن پاک د هغه په سینه کې موجود دی، چې د هغه په سینه کې قرآن موجود دی، قرآن له هغه په سینه کې ځای ورکړي، دا بهترین سړی دی. دې ته بهترین نه ویلی کېږي چې دی مال وګټي، دې ته بهترین نه ویلی کېږي چې دسکه ګاډي دی، دې ته بهترین نه ویلی کېږي چې دسکه غټې غټې کوټیانې دي، بنگلې دي، پلازې دي، ده ته بهترین نه دي ویلي. یو غټ عہدیدار دی بهترین نه دی ویلی چې دی په غټ عہده باندې دی، دی په غټ مقام او په رتبه باندې په دنیا کې دی، دې ته بهترین نه دی ویلي. بهترین یې څه ته ویلي چې د چا په سینه کې، د چا په زړه کې قرآن پاک دی، او د چا په سینه کې، د چا په زړه کې چې چا قرآن پاک له ځای ورکړلی او قرآن یاد کړی دی، د قرآن حلالو ته یې حلال ویللی، د قرآن حرامو ته یې حرام ویللی، په هغې باندې عمل کړلی، دروغو نه ځان ساتللی، د چغلۍ نه ځان ساتللی، د تجسس نه ځان ساتلی دی، الله پاک وایي دله به زه په آخرت کې غټ مقام او رتبه ورکوم، دله به زه غټ مقام او رتبه ورکوم. الله پاک ارشاد فرمایي چې کله حافظ قرآن یعنی جنت ته لاړ شي، الله پاک ورته ارشاد فرمایي چې ته دا قرآن وایه او په دې سیړو باندې خیجه چې کوم ځای آخري آیات راغی د قرآن پاک، دا به ستا منزلی، د قرآن پاک آخري آیات چې کوم ځای راغی دا به ستا منزلی. نو تاسو حساب ولګوئ چې د الف لام نه یو انسان شروع کړي او په سیړو باندې په بره خیجي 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 رسو پورې چې قرآن نه دی ختم شوی، دی روان دی په بره، او چې کله من الجنة والناس راغی هغه د ده مقام دی. دومره اوچت مقام الله پاک په حافظ قرآن له ورکوي، دومره اوچت مقام به الله پاک حافظ قرآن له ورکوي.
او د چا په زړه کې او د چا په سینه کې چې څومره قرآن پاک موجود وي، نو الله پاک وایي د هغې په مطابق په هغه له مقام او مرتبه او رتبه ورکول کېږي. د چا په سینه کې نیم قرآن پروت دی، هغه له به د هغې په مطابق باندې رتبه ورکولی کېږي. د چا په هغې کې څلورمه عیسه پرته ده، هغه له به د هغې په مطابق رتبه او مقام ورکولی کېږي. زما د اسلام عزتمندو، دا د حافظ قرآن مقام او رتبه ده. نبی الله تبارک و تعالی ارشاد فرمای چې کم سړی د قرآن پاک حفظ وکړي، نو هغه ته به اجازت ورکړلی شي چې دی به لس کسان په خپل خاندان کې چې په چا باندې جهنم واجب شوی دی هغه ځان سره جنت ته بوزي. څومره غټ مقام دی! د هغه په سفارش باندې الله پاک به لس کسان د جهنم نه راوباسي او جنت ته به ولیږي. دا دومره غټ مقام او مرتبه او رتبه الله پاک حافظ قرآن له ورکړې ده. او کوم سړی چې د قرآن پاک حفظ وکړي، نو د هغه مور او پلار له چې کوم الله پاک مرتبه او رتبه او مقام ورکړی دی، هغه دا دی چې هغو له به په سرونو باندې تاج کېښودلی کېږي. او هغه تاج چې د هغې رڼا به چې دی د نور د رڼا نه زیات وي، د هغې رڼا به د نور د رڼا نه زیات وي. دا د قرآن کریم د حفظ په برکت باندې د هغو مور او پلار له دومره غټه مرتبه او مقام الله پاک ورکړي. زما د اسلام عزتمندو، کم سړی چې په رمضان المبارک کې د قرآن کریم تلاوت کوي، په دې باندې الله پاک ډېر خوشحالیږي، ډېر اجر ورکوي. نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد فرمایي: علیک بتلاوت القرآن وذکر الله عز وجل فإنه ذکر لک فی السماء ونور لک فی الارض. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ارشاد فرمایي چې په تا باندې د قرآن کریم په تاسو باندې د قرآن کریم تلاوت دا لازم دی. وایه قرآن پاک، د قرآن کریم تلاوت کوئ، او د الله ذکر هم په تاسو باندې لازم دی. کوئ د الله پاک ذکر وکئ، د قرآن کریم تلاوت وکئ. ولې؟ چې دا قرآن کریم دا به ستاسو دپاره په دنیا کې رڼایي، دا به ستاسو دپاره په دنیا کې د رڼا ذریعه وي. وذکر لک فی السما، الله پاک وایي چې کوم سړی زما ذکر کوي، زما عبادت کوي، زما په عبادت کې مصروفه دی، زما په ذکر کې مصروفه دی، الله پاک وایي زه د هغه ذکر په فرشتو په مخ کې کوم، د فرشتو په مخ کې زه د هغه ذکر کوم. نو څومره غټ مقام او رتبه ده، او څومره غټه مرتبه ده د حافظ قرآن او د قرآن ویونکي. یو سړی قرآن وایي، کوشش کوي، لیکن ویلی نشي او خطا کېږي، بار بار وایي، الله پاک وایي دې سړي له به زه هم ډبل اجر ورکوم، دې سړي له به زه ډبل اجر ورکوم. حافظ دی د قرآن، هغه ته څه دقت نشته، څه پریشانی نشته، لګیا دی په رواني سره، لګیا دی قرآن پاک وایي، دله هم اجر دی. لیکن یو سړی ویلی نشي، بیا هم کوشش کوي چې زه قرآن پاک ووایم، خطا کېږي بیا بار بار آیات وایي، خطا کېږي بیا بار بار آیات وایي، الله پاک وایي په دې باندې زه ډېر خوشحالیږم چې ګوره دله ورځي نه، خو دی کوشش کوي، دله ورځي نه، خو دی کوشش کوي د قرآن پاک د ویلو، دله ډبل اجر دی. زما د اسلام عزتمندو، څومره چې زموږ نه کېږي په دې میاشت کې عبادت وکړو، څومره چې زموږ نه کېږي په دې میاشت کې عبادت وکړو، نو قرآن کریم تلاوت وکړو، تراوی وکړو، نوافل وکړو، تهجد وکړو. دغه میاشت زموږ نه تېرېدونکې ده، اکثر حصه د میاشتې تېره شوه، سبا شلمه روژه ده، شل ورځې زموږ نه لاړې دي مبارکې میاشت، اخیری لس ورځې پاتې دي. په دې کې په اعتکاف باندې کینو او عبادت وکړو. کېدای شي که اخش په ورځ خدای موږ ته رانصیب کړي، هېڅ پته نه لګي، نیک خلک په کشته ډېر، چې الله پاک هغو ته نصیب کړي، څه پته لګي د الله تعالی په خزانو کې څه شي کمی نشته، د الله په خزانو کې د څه شي کمی نشته. نو قرآن پاک تلاوت او عبادت دا په وافره مقدار باندې کول پکار دي. او قرآن پاک دا یو بهترین معجزه ده، دا یو معجزه ده پر خلکو باندې. معجزه څنګه ده؟ قرآن پاک
دا یو داسې معجزه ده چې دا په کافر او مسلمان دا په هر عاقل او بالغ او دا په هر یو دوست او دشمن دا په نر او په ښځه دا په وړوکي او په لوی په بوډا او په ځوان په ټولو باندې واضحه ده دا معجزه ولې چې په دې معجزه باندې د قرآن کریم دا یو اعزاز دی چې دا هر یو سړی یادولی شي دا الکوم یادولی شي ماشوم دا ځوان هم یادولی شي دا بوډا هم یادولی شي دا ښځه هم یادولی شي دا کافر هم یادولی شي دا مسلمان هم یادولی شي دا هر یو طبقې والا سړی یادولی شي ولې چې کافر څنګه یادولی شي دې باندې یو مختصر غوندې واقعه تاسو ته وایم بیا بس کومه یو صحابي دی مالی نوم نه راځي یو صحابي هغه وایي چې مدینې ته چې کومه لار تللې ده نو په هغه لارې باندې زمونږ کلی او موږ به هلته پاتې کېدلو نو کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نبوت دعوه وکړه نو په دې کې ځینې خلک په دا چې خلکو مخالفت کو اکثر خلکو مخالفت کو او څوک پچې دین ولاړ ایمان پرې راوړ نو خلک پچې مدینې ته ته راتنو ما به تپوسونه کول د خلکو نه چې په مدینه کې نن څنګه حال احوالو نو هغې وي دا خلکو ما ته حال احوال وي هغه آیاتونه به ما زده کول د قرآن پاک هغه آیاتونه هغو به چې کوم ما ته وي نو هغه به ما زده کولو ما به زده کول نه وي په دې کې ما د قرآن کریم اکثر حصه چې ده نو هغه ما یاد کړله یعنی زه ما ایمان نه راوړیلا دا داسې حال دی چې ما ایمان نه دی راوړیلا زه په حالت کفر کې ما لیکن ما د هغې نه باوجود ما هغه آیاتونه د قرآن کریم هغه زده کړه او د قرآن پاک هغه اکثر حصه چې دی هغه ما زده کړه نو بیا به خلک جماعت په شکل باندې ته ایمان به راوړ پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه نو زما پلار چې دی نوم یو جماعت تیار کو او زه د هغه سره شوم موږ لاړو مدینې ته مدینې ته چې لاړو پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه چې کوم ضروري مسایل دي هغه یې موږ ته وښولو او ایمان خو موږ راوړ کلمه خو وویله ایمان خو راوړ بیا یې هغه ضروري مسایل موږ ته وښولو او د مونځ او دس هغه طریقې راته وښوله او نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد وفرمایي چې په تاسو کې چاته ډېر قرآن پاک یاد دي نو هغه دې امامت کوي هغه دې امامت کوي مې موږ چې واپس رالو نو زمو په هغه کلي کې نور چاته قرآن پاک نه و یاد او ماته قرآن پاک هغه اکثر حصه ماته یاد وه ما په حالت کفر کې هغه یاده کړې وه ولې خلکو نه ماته پوسونه کولو نو هغه ما یاده کړې وه نو زمونږ د کلي خلکو وویل چې بای دا څل دی چې موږ له خو زیات قرآن موږ ته نه دی یاد خو ده ته یاد دی اگر چې ماشوم دی خدای به د امامتي کوي موږ له نو هغه وایي چې ما به هغه امامتي کوله امامتي به ما کوله غزان له مسله ده چې وړو پسې مونځ کېږي یا نه کېږي دا جدا مسله ده په هغه وخت کې هغه وایي چې ما به هغه امامتي کوله نو معلومیږي داسې چې قرآن پاک دا کافر هم یادولی شي قرآن پاک یوازې مسلمان نه دا کافر هم یادولی شي کافر له هم الله پاک صلاحیت ورکړلی دی دا هم یادولی شي بیا الله پاک هغه ته ایمان نصیب کړي او مسلمان هم یادولی شي کافر هم یادولی شي مسلمان هم یادولی شي ماشومان هم یادولی شي داسې وګورئ تاسو به لیدلي ماشومان دي واړه واړه څلورو کالو د پنځو کالو ماشومان دي او قرآن پاک یاد کړي څلورو پنځو کالو ماشومان هم قرآن پاک یادولی شي دا د قرآن یو معجزه ده یو سړی پنځوس صفې په خپل لاس باندې ولیکي او په خپله ژبه کې ولیکي پنځوس صفې ولیکي کتاب او په خپله ژبه کې ولیکي نو هغه پنځوس صفې هغه نشي یادولی او قرآن پاک دا یو داسې کتاب دی چې دا نازل شوی په عربۍ کې دی زه پښتون یم زه هم یادولی شم یو تنولی دی هغه هم یادولی شي پنجابی دی هغه هم یادولی شي سندی دی هغه هم یادولی شي عربۍ هم یادولی شي هغه پنځوس صفې چې په خپله ژبه کې لیکل شوي
هغه یادول دا ډېر ګران دي. او قرآن پاک دا په پردۍ ژبه کې لیکل شوی دی، په عربۍ کې لیکل شوی دی، زموږ ژبه نه ده. او موږ یې بیا هم ښه په اسانۍ باندې یاد کړو. دا د قرآن پاک یوه معجزه ده. او بوډاګان هم یادولی شي. ما یو بوډا لیدلی ضعیف و، او د قرآن پاک پورا قرآن پاک هغه یاد کړی، ضعیف و ضعیف بوډا و، بالکل 80 سے 85 کال عمر به دغه و، او هغه قرآن پاک ټول یاد کړی. مخکې نه ورته نه و یاد، وروسته قرآن پاک په هغه بڑافه کې یاد کړی دی، او په نوافلو کې به هغه پورا قرآن پاک هغه لګیا به، هغه به قرآن پاک وي. دا یو معجزه ده د قرآن، چې دا هر یو قسم سړی یادولی شي، ښځه هم یادولی شي، زنانه ده دا یادولی شي. او قرآن پاک په رمضان المبارک کې ډېر ډېر وینا پکار ده. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کله به چې د تراوی با جماعت نه اوزګار شو، نو د ساره پورې به په نوافلو کې ځان له قرآن پاک تلاوت کو او وی به. او کله به چې ورځ شوه، سار به شو، نو د سار نه واخلې د ماښامه پورې به لګیا او قرآن پاک پیوي. نو پوره رمضان المبارک کې یو ختم په تراوو کې، او دا یو ختم د ورځې یو د شپې، یو د ورځې یو د شپې، نو 61 قرآن پاکونه، 61 قرآن پاک ختمونه چې دی نو هغه به کول پوره رمضان المبارک کې. دا یو غټه خبره ده. الله پاک ته موږ لا په دې خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي، او الله پاک ته موږ لا په دې میاشت کې د عبادت کولو توفیق را نصیب کړي. ډېر خلک داسې دي چې عبادت په دې کې نه کوي، کمزوري دي. الله پاک هغه کمزورتیا زموږ نه وباسي، الله دې هغه کمزورتیا وباسي زموږ نه. الله دې موږ له په قرآن او په حدیث باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر